ګورو نازک غزل اجازه یو دوه شعرونه به غیر نازک ووایم او بیا به یو غزل نازک ووایم. یا هغه ډېر قدره قدر را دېته وکړي دغه زما نجیب زما منصور را لپدار ځوړن کړي زما نجیب زما منصور را لپدار ځوړن کړي ما له فتوا د پنجابیانو په رسۍ کې را وړي زما زما نجیب زما منصور را لپدار ځوړن کړي ما له فتوا د پنجابیانو په رسۍ کې را وړي او زما قاتل د هغه خپل دی یارانه یې پالي زما قاتل د هغه خپل دی یارانه یې پالي پښتونستان والا د بل په نوکرۍ کې را وړي. زما قاتل د هغه خپل دی یارانه یې پالي پښتونستان والا د بل په نوکرۍ کې را وړي. یو دوه شعرونه یو بلې غزلې درته وایم. وایي ملا بځي ملا به خود زیاته له شاره باسي ملا بځي ملا به خود زیاته له شاره باسي د ساینس په زور چې و اسمان ته خلک لاره باسي. ډېر ښایسته ډېر ښایسته. او دوی له چتراله تر بولانه پښتانه یو کوي دوی له چتراله تر بولانه پښتانه یو کوي او ما له چتراله تر بولانه بې اختیاره باسي. بس یو غزل ده. وایي چې پرون جرم وه هغه خبر چې پرون جرم وه هغه کیسه نن عامه کېږي چې پرون جرم وه هغه کیسه نن عامه کېږي اوس منوره له فتوا نه له الزامه کېږي او ښکلي چې وي غزل محتاج د ملایکو نه وي ښکلي چې وي غزل محتاج د ملایکو نه وي په دې لمحاتو کې تخلیق بې له الهامه کېږي. ډېره مننه. وایي ښکلي چې وي غزل محتاج د ملایکو نه وي په دې لمحاتو کې تخلیق بې له الهامه کېږي او اوس یې د یاد له درده ټوله شپه په ځان رڼوم اوس یې د یاد له درده ټوله شپه په ځان رڼوم چا ویل چې دا کارونه دومره په آرامه کېږي. مننه. چا ویل اوس یې د یاد له درده ټوله شپه په ځان رڼوم چا ویل چې دا کارونه دومره په آرامه کېږي درنې کیسې وې په درنو مځکو مې پېښه وسوه درنې کیسې وې په درنو مځکو مې پېښه وسوه یو څه راسته وي اسویلي مې له ماښامه کېږي. او وایي د پلار د سپینې ږیرې هر تار به مغل ته ور وړې د پلار د سپینې ږیرې هر تار به مغل ته ور وړې دا به کوې دا توقع درنه بې ارامه کېږي. وایي د پلار د سپینې ږیرې هر تار به مغل ته ور وړې دا به کوې دا توقع درنه بې ارامه کېږي او موږ ازادي غواړو خو دا ځل په هنر د ژبې موږ ازادي غواړو خو دا ځل په هنر د ژبې نه جنګ کوو نه مو نفرت له انکل سامه کېږي او موږ طوفان نه خپلو بېکارو دیوالونو مړه کړو موږ طوفان نه خپلو بېکارو دیوالونو مړه کړو را سره هره معامله له خپله بامه کېږي. وایي موږ طوفان نه خپلو بېکارو دیوالونو مړه کړو را سره هره معامله له خپله بامه کېږي. وایي زه په خپل کام باندې مین زه له خپل کامه تنګ یم زه په خپل کام باندې مین زه له خپل کامه تنګ یم نه گزاره ورسره کېږي نه بېکامه کېږي. زه په خپل کام باندې مین زه له خپل کامه تنګ یم نه گزاره ورسره کېږي نه بېکامه کېږي او کواک زموږ وو بې نشې سر به پر مځکه نه وي کواک زموږ وو بې نشې سر به پر مځکه نه وي کواک زموږ وو ابتدا به یې له جامه کېږي. کواک زموږ وو بې نشې سر به پر مځکه نه وي کواک زموږ وو ابتدا به یې له جامه کېږي. وایي تبادله د زړونو نه کېږي په سوچ او فکر تبادله د زړونو نه کېږي په سوچ او فکر
دا ناڅاپي کېږي، یو دم کېږي، بې پامه کېږي. تبادله د زړونو نه کېږي په سوچ او فکر، تبادله د زړونو نه کېږي په سوچ او فکر، دا ناڅاپي کېږي، یو دم کېږي، بې پامه کېږي. او ملا صاحبه یو غلام یم یو سوال کومه، ملا صاحبه یو غلام یم یو سوال کومه، ورځ د څو لمنځو غوښتنه له غلامه کېږي. نه راځې زما ودغلی دی بریوو، هی د ګرانی دی.